نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ډیرو محترم مسلمانانو ورونو تیرا جمعہ ما د قران کریم سا آیتونه تلاوت کړو د بازی آیتونه په حوالہ مختصرا ما ستاسو خدمت کې عرض کړو او سا آیتونه په هغه تلاوت شده حصه کې بے بیان او بے تفصیل پاتیو ارادہ میں دعوی چه ام آغا یا تونستا سمخ کے بیا تلاوت کم خوز دکور چراوتم نا اللہ تعالیٰ میں ذہن کے دا آیتون سورہ الزمر راوستل والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی اللہ لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسن او دا شید دی وقت ضرورت دی چی خبر با آوری دا هر چا روادارے سرا صبر و برداشت سرا پیشنس و کام نے سرا بیا با غیبان فکر و غور کے مشورہ با اخلی چی دی کہ کم خبر فالو کول دی او ما مرگرو تووی ما دا ایمائی اربعہ دا تقلید پا حوالہ باندے دا غوی ٹول مقلدین او پوہان مقلدین ام دا آیت فالو کئی چھے آوری دا ٹول سلور وارا امامانو دا غی استدلال او مستدل ام آوری خفیت تبعون احسنہ مجموعی لحاظ سره چې د مقلد په نظر کې د کم امام خبره د ټولو نه زیاته معقوله راځي بیا هغه فالو کوي. ناظرانو زمونږ د قام د ټول نه لویه بیماری د امپیشنس بے صبری عدم برداشت یو بل نه اورېدل د یو بل خبره په دا میز کې ګسه کول
چغلا تروسا خبر مکمل کری امنی مو ولدم لا پتیر بانے ورو دمو او نتیجہ اغیوی نزا منازعات او مشاجرات اختلافات او بلڈ شیڈ که خلقو دی یو بل پا خبر ازان پوئی که 90% مسئلے با پا دی پوہ بانے حل شی او زیرانو یو خبر تاسو خدمت کی عرض کوم زمان پا طول مشکلاتو که 10% مشکلات دا فطری وی دا فطری قانون لوان دی زمان مخی تراغلی خوچه کل آغا مشکل زمان مخی تراشی عدم برداشت پینک کدل سلور نیم شلی 100% مشکلات منزان لپخپل پیدا کو عزیزانو او سغا 10% ورکوٹ مشکل که من صحیح طریقی سر ہینڈل کو نظر دی 90% مشکلاتو نا اللہ بچو ساتھی بار تقدیر دا سابقہ جمعی تلاوہ شدہ آیتو نا داغی آخرانہ حصہ چکم پاتی وا اللہ تعالیٰ فرمائی یا ایوہ النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم چو پیغمبرہ کافران سر جہادو کا منافقان سر جہادو کا اس پتو لگی دا چی جہاد پا مانا عام مراد دے لکہ منافق سر جہاد یک سر دا کافر دا جہاد نا مختلف قسم دے نو پتو لگی دا چی دا ماحول تقاضی تا بگوئے چی پا دے ماحول کی دا جہاد کم پہلو اغسطل دی پا دا غا ماحول کی دا جہاد کم پہلو اغسطل دی پا دا سی سیچویشن کی دا جہاد کم رخ پلول دی کافر سر جہاد چی کل ان ایویٹیبل وی نوور تا انگریزی کی وہ ان ایویٹیبل سرکمسٹانسز ناقابل اجتناب سیچویشن کی پہ لازمی دا کہ خپل ڈیفنس نو کی دا خپل عقیدے دفاعو نکی دا ایمان دفاعو نکی د جان و مال او د عزت او آبرو دفاع نه کی ستا ویری ایگزیستنس په خطر کې دی وجود په خطر کې دی او هر ژوندې شی داغه د فطرت تقاضا ده تنازل البقا یا سټرګل فار ایگزیستنس حیوان هم کوي مارغه هم کوي زناور هم کوي ایون واړه انسیکټس واړه واړه حشرات الارض چې داغه وجود کله خطر کې هغه بیا اٹیک کوي د خپل ډیفنس لپاره اوس دا یو فطري شی دی دنیا کې هیڅوک ته انکار نشي کولی ما سره حال تر دوی دا ذمہ دار چې راشي نو عموما هم په دې خبره را سره ذکر کوي نو زه په دا عقلي انداز باندې واخلم زه ورته دینی انداز بالکل نه وایم ځکه دین خو زما دین دی زما په عقیده دا هغه په عقیده نشته دین زما دین دی چې څه وایي نو هغه فالو کوم حتی الوسع او حتی المقدور هغه وایي تا دپاره به دین وي ما دپاره خو دا د کاغذ د پاڼې نه یا د یو څو کلماتو نه زیات څه شی نه لري نو عقل زما او د هغه میز کې کامن او مشترک دی زه ورته بیا عقلي انداز باندې خبره کوم ورته وایم چې کله جان دې خطره کی مال دې خطره کی عزت و آبرو دې خطره کی زه ورته وایم دا تاسو اینٹی ڈرگ ٹریفکر بین الاقوامی بنیاد باندې یو تحریک ولې چلوئ د ڈرگ مافیا خلاف د ہیروئن خلاف د منشیاتو خلاف څه وجه ده وایي ځکه چې دا انسان نه انسانیت ختمی د دماغی صلاحیتونه ختمی ما پته ولګی دا چې ته د خپل دماغی کیفیت د مینټین کولو لپاره یو کین گو ٹو اینی ایکسٹینٹ تو هر ممکنه حد پوری تو ورتلی شي لہذا که کوم ځای یو شی مال دماغ خرابوي نو دغه حق به مال ولې نه راکې عزیزانو ما ورته چې د جان او مال د عزت او ابرو د عقل او د عقیدې دفاع دا د هر انسان بنیادی حق نه دی بلکې بنیادی ذمہ داری ده شریعت اسلامی کې ستا په جان سو حمله آور دی دفاع صرف ستا حق نه دی دا ستا ذمہ داری ده که خپل دفاع نه کې نو پختو کې ورته مونږ دله وایو سوي ورته لږ زور سره وایي پختو کې ورته مونږ دله سړی بالکل د خدای خوښ نه دله سړی بالکل د خدای نه خوښ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای انا غیور والله اغیر مني ابن مسعود تشریح کړی دی ويحب الغیور پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي زه غیرتی خدای زمان هم زیات غیرتی دی ابن مسعود سے وایي نتیجې دا چې د خدای او د پیغمبر دواړو غیرتی سړی خوښي بے غیرته بالکل نه خوښ عزیزانو نو عرض میکو او بے غیرتی بس باندې معلومه جان خطرہ کې ده دے اوسم د برداشت بډې راي ناس ده مال خطرہ کې ده دے بیا د صبر او برداشت لمن د الله سره خلاصې عزت او ابرو خطرہ کې ده دے د عزت او ابرو دفاع نه کوي عقل په خطرہ کې ده داغي ډیفنس نه کوي عقیده او مذہب خطرہ کې ده داغي دفاع او تحفظ نه کوي او عزیزانو خډن کې چوٹ ده خبره کوي دې کې بوزدلی مکوي صحیح دې کې بوزدلی بالکل زکه چې دا خبره تاسو سره مغرب مشرق شمال جنوب دہری
د خدای مقر عیسائی یهودی سکھ هندو هر طبقه ابر صدا شی منی زکه دا شی کامن دی او کامن دی په دی بنیاد چې د دنیا ټول سویلایز ملکونه ټول مهذب او مثقف ملکونه دا غي د آئین لازمی حصہ ده د لیگ اف نیشن دا غي د چارټر حصہ وا د یو ان او د اقوام متحده دا غي د چارټر حصہ ده چې د جان او مال او د عزت او آبرو دفاع دا د انډیویډوال حق دی دا د یو سټیټ او د ګورنمنټ حق دی دا د یو قوم او د گروه حق دی د عقل دفاع د یو فرد حق دی د قوم حق دی د عقیدې او د مذهب دفاع د یو فرد حق دی او حق نه بلکې ذمہ داری ده لکه څنګه چې ما ذکر وکړو ناظرانو عرض مې کوله تاسو حال به ته خبره دادا چې اوس دا شی مسله په دې بنیادی فلسفه کې نه ده بنیادی فلسفه کې ټول انسانان متفق دي مسله ده په اپلیکیشن کې په تطبیق کې چې دا شی به عملي کې کم ځای په دې کې ټول مسلمانانو اختلاف نشته چې مونږ ښه کار دی کبد کار دی لږ زور سره مونږ ښه کار دی ټول مسلمانانو په دې باندې اتفاق دی ځکه خدای یو ځل نه لږ ځل نه شل ځل نه په سلګونو ځله صراحتن او دلالتن وایي مونږ کوي مونږ کوي مونږ کوي مونږ کوي خو کله کوي چې وخت راشي صحیح شو روزی نیسی روز پیغمبر بار بار وایي روزه نیسی روزه نیسی روزه نیسی خو کله نیسی چې وخت راشي خبره دې کړاله حج کوي حج کوي حج کوي کله کوي چې وخت راشي ناظرانو جهاد کوي جهاد کوي جهاد کوي کله کوي چې وخت راشي سچويشن به معلومه بس دا اختلاف هغه ځای پیدا شي نور په نفس فلسفه کې کومه تاسو غیر مسلم د سره اختلاف نشي کوله که کیا د خرج مې ده هغه پورې لکه له ګول پکار دي الله تعالی فرمایي چې یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير الله تعالی فرمایو پیغمبر جهاد کو کافرانو سره منافقانو سره جهاد کو کافر سره جهاد کو منافق سره منافق سره جهاد په یو انداز کیږي کافر سره جهاد په بل انداز کیږي یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین واغلظ عليهم ومأواهم جهنم دا غتیر نمبر زید دی جیاز نه بوتلم نو بیا انټرویو تک نه ولم هر نمبر چې زلال شم نو زه دا ایکسپیکټ کوم چې دوی به ما ته ولاړ وي خامخا عزیزانو نو بیا انټرویو کولم نو به چې د جهاد په تصور مو داسې مختصرا نشي پوهولې نما ورته دا ستا کوم عمل چې روان دی تم د خپل فکر په بنیاد اوس په جهاد کې مصروف یې وجه زمانه خطر محسوسه ان ون وی ار دی ادر ستاسو فیلینګز دي څه احساسات دي چې دې سړی تور پټکې والے دي سپینې کپڑے اچولې دي راغلی هم د پاکستان نه دی چیرته نه دی لږ زور سره وایي د بل ملک نه کلر چې تپوس نه کوي صحیح یا خو چې بای برت پاکستانی یا دې د سعودي دوره کړې حج او عمرې ته تلې هلته تا ته وایي تاسرم لږ کار دی تاسرم لږ ما ته چاوي دا سعودي پاکستان باندې بدولي مني ما وایي چې سعودي د فکر مرکز دی او پاکستان د ټکنالوژي مرکز دی سعودي د فکر مرکز دی او پاکستان د ټکنالوژي او کوم سړی چې راغلی هلته نه به یا تخریبي فکر راوړی یا به تخریبي ټکنالوژي راوړي لہذا مجبوری ده چې تا وبوزي او خاص خلق هغه یې مرګ کړی دي ما ته چې څنګه بورډینګ پاس راکې چې زه وګورم نظام د مرګ لري به ولاړي ځکه ایبان یو مال ته هغه مرګ ماته ولګي نو چې مرګ ولګي نو ما سره چې څوک یم نو زه ریټان ته مانه جوړه ځا ته باسه په تکلیف شي صحیح کو پته ورته لري دا ته مرګ راوي نو تام کې نه نو تا نه به سوالونه کوي چې تا عادت نه ورسره نو کنفیوز بشي او دا کنفیوژن وان دا پتاره پر لوی مشکل دي په مشکل کې پروزي نو زه تم ته ځا وای ته پاسې نه کوم بس ما دلته پرېدا زبر اعظم په خپل طبیعت صحیح اوسې د خلکو روان دي مې رواني نو خبره ده چې کله تنهایی مې روان مې کینو ډیره خړه او ما تاسو ته ویلو مې دا عزت الله تعالی چا چا ته ورکې ما ته دا عزت را کړې ده حالانکه په امریکا کې دا سیستم نشته چې ګنی جارج بوش صاحب زمونږ پرېزیدنت ته غسر بم سو بریف کیس اخلي نه گورنر صاحب خپل بریف کیس اخستې صدر صاحب منیسټر صاحب خپل بریف کیس اخستې صحیح شو ځان لچې په خپل په خی الته پرېزیدنت صاحب چوم چای ته ضروري د خپل افس نه پاسې ورستو ریټایرینګ روم دی صحیح پای کې مایکروویو پورت پروت دی بس پیاله کې ځان لو بوچي مایکروویو کې کی دي چې به ګرم شي له کافي پکې واچي شي پای پکې وای او ویسکی دا شی پکې نشته دا بادشاهي نظام کوم چې پاکستان کې دی دلته هو کلرک سے تم بزر لگے دلی اگر ٹر او بیا ٹر چپاسی حاضر باشی صحیح ورتے چائے لائیں دلتا خوبل کار نیشتے
په دفتر کې بل څه کار شته ځکه دا ملک آبادیږي نه خدای دا ملک آباد کړي تاسو ټول امین وایي دا زما بچی ما بوتلی لاهور ته دی داسې هیسټري سره او تاریخ سره یې لګېدې دلچسپي ده نو هلته مې ورته هسټاریکل ځایونه خول نو د ښه په ځای په دوی باندې بد اثر شو ما ته یې دلته حکومت شته ما بلا ډېر دومره ډېر وزیران په ټوله دنیا کې په یو ملک کې نشته لکه پاکستان کې څوره وزیران صحیح شو دومره غټ حکومت دی او ما دومره ډېرې پیسې هم د مینټیننس دپاره په یو ملک کې نه منظوریږي لکه څومره پاکستان کې چې منظوریږي ما دا شاهي مسجد دی د دې لپاره کال کې څوره ګرانټ ورکوي دا شاهي قلعه ده څوره ګرانټ ورکوي دا شالیمار باغ دی دې لپاره څوره ګرانټ ورکوي خو هغه ګرانټ څه شي پوهیږي دی صحیح شو نو بار ته دی عرض وکړو الله تعالی دې ملک او قوم نگران او نگهبان شي صحیح نو کله کله ماته پکې څوک وایي مولیانو پکې مو خوړې نو زه ملک ټول دله زامنې خورې که مولا پکې او لغون دې وخوړې نو ناروا خو نه دي لګي لګي مولا له هم پکار دي کنه دیکھو مخیر انسان دی خېټه لري که نه لري لږ زور سره خېټه لري تقاضی هم شته ګاډي ته هم ضرورت دی څه ده ګاډي خو زمونږ د قوم مزاج دا دی چې مولا یې ګاډي کې بدي شي کنه دی وایي چې بس مولا روخ په خر سوري مولا ګاډي کې ښه نه دی یار اگر خدای له خوار کده غټکونی ټول په گاډو کې ناسنه کوم لا گاډي کې کینې څه قیامت راځي یو گاډه خو ورنه برداشت کا بهر تقدیر پروپاګاندا په مولا باندې ډیر خاص ار کوي او ډیر زر په ازمنګ خپل مرګري دا سادهګانی بس یو خبر ولې ځل وخت اوره سوا نور د اپ سټوري خالد تل څه نشته بس دی وخت لري او چې ور او دې رسول یا سبحان الله دا بالکل داسې دی وکړه لکه مار چې میګو ته سور کې صحیح مار مړوا ما خو بس لغون دي دور زخم پیو کوي سرمنه سره شي د دغه غوخه دومره خوګره چوز به میګم لای پخپلا مار چې کله زخمی شي ژوندې نه پاتې کیږي وای مار میګو ته سور کا بس اوس به میګي بس د مولا خلاف یو پروپاګاندا د مولیانو خپل ملګرو ته ورسوه بس ته دې بیا اخلاص یې ته بیا چټیو کا بیا هغه خو سیبل لاؤډ سپیکر دی په جمعه کې لاؤډ سپیکر دی په پینزو منځونو کې لاؤډ سپیکر مولا سیب خو بیا دا چرو کا پخپلا وای ور پسې د خدای خاطر وکي د خدای اله والی څوک بزرگان نشته دی دور کې ما تاسو ته تیر جمعه مو چې موازنه وکوي اذا کان عمراؤکم خيارکم اذا کان عمراؤکم خيارکم واغنیاؤکم سمحاءکم وامرکم شورا بینکم فزار الارض خیر لکم من بطنها لم بنای جمله اذا کان عمراؤکم خيارکم چې تاسو امیران په تاسو کې خخلک وي دا پیغمبر دی ویلی علیه الصلاۃ والسلام چې تاسو امیران د صحابه د زمانه خلک وي نه چې تاسو امیران په تاسو کې خلک وي نو ما یې مولیانو موازنه وکي د نورو طبقات سره چې په دغه میدان کې اختری چې دغه مقابله کې د 10% خو بخي د 10% اوس د دنیا نه قوتې نشي دنیا کې به ژوند تیرې په دې سیاسي میدان کې به هم ژوند تیرې بس په سیاسي میدان کې به نسبتا بهتر سړی ګوري سیاسي میدان کې نسبتا بهتر سړی ګوره نسبتا ما بیګا مرګره ته وې ما زه د شپې 2 بجې څو کال وړاندې حضرت مولانا حامد میاں صاحب رحمت الله علیه سره ناستم جامع مدنیه کې نه یو خط هغه کولاو کو نو قاضی صاحب یې لوگ اچھا نہیں کرتے ما یې حضرت کیا وی یہ ایک ساتھی نے جو ذلی عہدیدار ہے جماعت کا اور اگر اس نے استعفی دینا تھا تو اس نے صوبائی تنظیم کے پاس اپنا استعفی پہنچانا چاہیے تھا وی استعفی نے کا زما پتہ را لے گئے مرکزی امیرو زما پتہ را لے گئے دا نو وی استعفی ہٹ دیو سڑے کار نشی کولے ضروریات دی تو اختلاف پیدا شوے دے فلا فلا ودا یو معقول خبر ادا ہوئی لکھ دی کہ میں جماعت کے عہدے اور بنیادی رکنیت سے مستعفی ہوتا ہوں نو زما اختلاف دی بنیادی رکنیت سره دی زکه وی د جماعت رکنیت چې سړی قبلې په پروګرامه قبلې پسې قبلې په پروګرام په قاضی فضل الله نه قبلې په فضل الرحمن هم نه قبلې پسې قبلې په پروګرامه قبلې نو بنیادی رکنیت نه استعفا معنا دا چې زما زره پروګرام سره اتفاق نشته حالانکه د جماعت پروګرام ټیک ته زبه عملی کوم نه تطبیق کوم به نه صحیح خو د جماعت پروګرام کې سنخ سو بنی چې د الله په ځمکه د الله نظام دي ستور سره اختلاف دی کشته لري وسره لگ زور سا پا دیشه غلی غنی شوی تاسم لکه جر وزیران نخفایی پتاو لگه دا تاسم وزیران نخفایی زکر پا زور خبره نکوی بار تقدیر اللہ تعالی فرمائی یا ایوہ النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر او پیغمبر کافران سر جہاد گوا او پیغمبر منافقان سر جہاد گوا او پا جہاد کی اللہ تعالیٰ وی بیا گلاب جامن مویشا
بیا د زلوبو ویش پکې مه کوه. جهاد کې بیا د ګړو ویش نه کیږي، که خبره کې هغه به هم زورداره کې، که گزار کې هغه به هم بیا زوردار کې. دې وجه وفرمایل چې وغلظ علیهم، صحیح، چې کله په ان ایویټیبل او ان اوایډبل سرکمسټانسز کې چې کوم ځای شریعت جهاد جائز کا او تا شروع کو، هغه کې بیا ګړې مه ویشه. بیا خو هول هارټلی فرام دی باټم اف یور هارټ، د زړه د اخلاص گزار کوه، بیا د زړه د اخلاص خبره کوه، دا هغې په ریزلټ بیا سوچ مه کوه چې ریزلټ پہ اوسی. عزیزانو، نو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ یا ایہا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر. اللہ تعالیٰ فرمائے کل رتا او دبل میس کے چدا کے دے اختلاف راغے. رشتوں دا اللہ پا دربار کی بیا کارگر نہ دا، قرابتوں دا اللہ دربار کی بیا کارگر نہ دے. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ تو یا فاطمہ تو یا بنیتی اعملی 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 فواللہ لا اغنی عنک من اللہ شیئا. فاطمہ زما ڈیری خوگی لرے، کردار پلکا کردار پلکا کردار پلکا، قسم دے کہ خدای دربار کے پر کردار خلاص نہ شے گورم تعالی سے دفاع نہ شم کولے. فواللہ لا اغنی عنک من اللہ شیئا، پتہ لگے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ابو طالب سے بن سورہ خفوچ مڑے دا ورته سو واری مینتو کو، ویسے کاکا کہ یو وار دلا تا وکی ہوئے چھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول کے استدل بها امام ربی، چھ دا خدای پوڑان دے زدہ استدلال نیونے شم چھ دا سڑے مسلمان شیو استدلال نیونے شم، زکا تا ما سر دیر ستڑے اکڑے، تا زما کافی دفاع اکڑا، سلور سرویخ یا پینزو سرویخ کالا ابو طالب سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سرا سیسا پلائی ہوئی دیوار ہوندے ولاڑو، د ټولې دنیا د کافرانو دشمنی په سر اغستې وه. او د مکی چیفو ورته جرګې راځي نه قبلی، یو وار ورته جرګه راله، عتبه پکې دی، شیبه پکې دی، ولید پکې دی، امیه او ابی پکې دی، ابن مغیره پکې دی، دا ټول لوی خلک پکې دی. ورته وی یا سیدنا، او زمونږ سردار ستا دا وراره دی، که تا لږ پوه کړه مونږ له اختلافات پیدا کړل، مونږ کې گروه بندی جوړ کړه، پلار یو طرف ته دی، زوی بل طرف ته دی، ښځه یو خوا ده، خاون بل طرف ته دی، یو رور ده سره دی، بل رور مخالف دی. وی که تا لږ دی پوه کړه چې د مقصد څه دی، دا معاشره خرابول، گروه بندی پیدا کول، او ورته وی که خبره دې نه منی نو ته خو ستا خپل زوی نه دی، وراره دې دی، د رور زوی نه دی، خو ابو طالب ورته خپل زوی وي یا بنیا، وی دې خو ستا وراره دی، نو مونږ به تاله یو ډېر ښایسته نوجوان ته پہ ګوتې کېده، ته ګوتې کېده، مونږ به تاله هغه درکو، او دې مونږ ته حواله کا چې د دې غم نه ځان خلاص کو. ابو طالب صاحب داسې ورته وکتل او ورته وی افتعرفونني سفیها، تاسو ما د بیوقوف په حیث باندې پیژنئ چې ته به مال خپل بچی راکې نو زه به پالم، زه به تاله خپل بچی درکړم چې ته مړ کې، تاله خپل بچی د مړو نه دپاره درکړم، ته ماته خپل بچی حواله کې چې دی اپالا. ابو طالب سے برتا قسم دی پلا تو غزا چرے دا مرگرتیا با کوم چے سو پورے میں دی بدن کی دمشتا، زکر دا زما غیرت تے، دا زما حمیت تے، دا زما وینہ دا، دا زما جینز دی، دا زما بلڈ دے، دا زما ثقافت او کلچر دے. نازیزانو، آغا ابو طالب چے کلم دی دا حضرت علی راغے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام پسی ویجی ما پلا رو تا ترو دا مرگ حالت کے دے، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورتا راغے ورتے کاکا یو زل خو آیا یو ځل وایا. ابو طالب صاحب ډیر ښه شاعر دی، دیوان یې ورته دیوان ابی طالب، ډیر اعلی شاعر و، ډیر مثقف سړی و، ناغه ورته وسو شعرونه وې چې ولقد علمت بان دین محمد من خیر ادیان البریت دینا، و قسم دے دے بانے پویم چے دا محمد رسول اللہ دن لطول دنوں نبے ترین دن دے، و فسدہ بے امر کلا تو سب کا غزازتن لو للملامت و حزار مصبتن لو جتنی سمحن بے ذاک مبینا. خوے کزو دا عزیز ولی دا ملامت و دا پیغور دا نیرے دے چے تم دا اورا اویرے دنو کلمہ دے ہوئے دا پیغور دا نشے برداشت کولے، ځکه عرب په یو حواله باندې غیرتی خلکو، په یو خبره به زمونږ په شان نو سار مو یو جنډه درولی مازیګر کبل چارا باندې پرشر راوت بیا جنډه بدل شي. ما ته مرګری وی وی جی مونږ خلک ډیر تنګای، خلک را پسې راځي، ما خلکو تا کې کمزوري پیدا کړی دا، خلکو تا کې کلی تا کیره دا صحیح تا پټکې واره دي، خلک د طالب مولا په حیث باندې پیجنې، کتا کمزوري خبره نه وکړي خلکو به تا ته ولې اپروچ کوغه، به انتظار کو چې دی به ما ته اپروچ کوي چې وټ بګوري کتاب لور کې خبر دین کرا لا
دا تا دا اپروچ میدان پخپلا پیدا کی تا تر کمزور خبره کړی دا صحیح ابو طالب هغه ورته ډیر عجیبه خبره وکړه ویلو لل ملامتو ہزار مسبت لوجتنی سمحم بذاک مبینا وی قسم دے کد پیغور او د ملامت فکر را سره نه وینو تاب کتل وی چې تاسو دې مسلمان بزوم ابو بکر بنوم بے کلمہ نہ ویلا لمبے بما ویلی وا خوی فسدا بے امر کلا تو سبکا غزازت حتی اوسد فی التراب دفینا وی چې سو پوری جوندے یم بچیا تخپل فکر چلوا سوکتا ٹچ کولے منشی او دی وجی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سورہ لوی ہنگامہ اور دل فکر خلاف خوچی پیغمبر با بیت اللہ تعالی صلی اللہ علیہ وسلم او خپل عبادت میں کو ابو طالب سے بنا گئے پیو دا سے اینگل بکین است چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بے دے نظر لاندے ہو نو شیطان صفت خلق اگوی بداو غتل چی محمد تنہا دے صلی اللہ علیہ وسلم لگ ورشو زلیلے کو یو حملہ پہ کو بل کس بورتے بابا ناس دے صحیح بس چی بابا ناس دے ہوا باتی پلان نیو وطا ذکر دا بابا مخا چانی ولشوا اخو زورور باباو بار تقدیر آز بے کو استاس خدمت کے چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخبر لورتو یا فاطمتو یا بنیتی وی ایز مالور اعملی عمل کوا عمل کوا عمل کوا فواللہ زما پا اللہ قسم لا اغنی عن کی من اللہ شیع کہ اللہ نو باری زون گورتا دا خدای دا عذاب بچکوی لنشم نو اللہ تعالی دیزائی دا یو دو مقربو پیغمبرانو ذکر کئی چی دا خود اللہ برگزیده پیغمبرانو خود دوی خپل خزی ایمانی خیانت گری وی دوی خپل خزی دا لفظ زان سر یاد ساتی دوی خپل خزی ایمانی خیانت گری وی لہذا دا پیغمبر خزا که دل دا غید پار مفید نشو خدای عذاب ورک وی فرمایل چی زرب اللہ مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين ورپسی ما لفظم داو فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا دا خزي عملا بد كردارا نوي فاحشي نوي عفيف او معصوم خزي وي ايماني خيانت گري وي دي پیغمبر باني ايمان بساتو کنی پیغمبر معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ بے غیرت بندنی چی بے غیرت خزکور کی ساتھی خبرم ذہن کرالا وی فرمائل ضرب اللہ مثلا للذین کفر امرأت نوح و امرأت لود اللہ تعالی بیان کئی کافران و پارا یو مثال عبرت و قصا لفظ مثل ما تاستویل قرآن کریم کے پدریو مانو بانے اللہ استعمالی دے اگزامپل یا دے پیریبل پمانا مونکی ورتو مثال دویم د عبرت په معنا او درې په معنا د کیسې دویم د عبرت په معنا او درې په معنا د کیسې ضرب الله مثلا قريه كانت امنه الت مثلا په معنا د کیسې دي چې ضرب الله مثلا قريه كانت امنه الله تعالی بیان یو قصه صحیح ادا قريه داغه بیان یا بدل دي بار تو دیر عزم کو استاد تاسو نحو کله کوي کنه وای بیان او بدیک لکوای اغه وفاق ولا د ټول درس کټ کړ وګونه ته شو کول سپګمې ته شو کولې لکه ته هم کټ کړه کسنګ پرشي ټول درس کټ کړ نو فرمایل ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط الله تعالی کافرانو ته یو مثال بیان یا قصه بطور عبرت بیان د دوو خزو یو خزه امرأة نوح ومرات لوط یو د نوح خزا علیه الصلاة والسلام بل د لوط خزا علیه الصلاة والسلام اوس د خزی او د خاوند ډیره قریبی رشته ای کنی انتهایی قریبی رشته دنیا کې د چاوی د خزی او د خاوند دی وجه الله تعالی ته تعبیر په لباس کړه چې هن لباس لکم وانتم لباس لهن لسوق اللباس بجسد الرجل الله تعالی وی د خاوند شخصیت خزه جوړول شي او د خزه شخصیت خاون جوړول شي د خاون عزت خزه ساتل شي او د خزه عزت اوس چې ستا مل مراله عزت دې دارې دې ملوبا لري چې ډوډۍ وکي او چې کور تلاړې او خزه تلوي چې چای په کار دې مل مراله دا سر خړلې په دی وخت راغې اپ چې ترې وښتي نو یو خپل ته عزت شوي چې مل مرې زاینه به چای رخصت شو بس بیا خو بادشاہ شوي نو دی وجه الله تعالی وای هن لباس لکم وانتم لباس دا تاسو عزت او تاسو دې عزت دا خزه تاسو عزت
او دستا پرده دا او تو دا دے پرده هن لباس لکم و انتم لباس لہن. بار تقدیر اللہ تعالیٰ فرمائے امرأت نوح و امرأت لوت کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین دا زماد دو صالحانو بندگانو نکاح کے وے یود نوح علیہ السلام نکاح کے بلد لوت علیہ السلام نکاح کے فخانتا ہما دی دوالو خپل خپل خاون سر خیانتو کو فخانتا ہما دی دوالو خپل خپل خاون سر او دا خیانت ایمانیو چی داوی دا دین کلمے او نویلہ اس وی خود پیغمبر خزی خو اللہ فرمائی فلم یغنی عنہما من اللہ شیئا دا پیغمبر خزا کی دو دا خدای دا عذاب نہ دا بچ نکلے وقیلت خول النار مع الداخلین اللہ تعالی فیصلہ کرے دا چی اور توا داخلی دن کو سر داخلی گی او ور پسی او فرمائل چی لکا سنگا رشتہ پا دی بنیاد نافع نہ دا نو پا بل بنیاد بانے مزرہ ہم نہ دا وغرب اللہ مثلا للذین کفر امرأت فرعون اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وغملي ونجني من القوم الظالمين اللہ تعالیٰ فرمائے دا فرعون خزو گورا فرعون سورہ لوی کافر ہو فرعون سورہ غٹ کافر ہو خز انتہائی پاک بازا خزو آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام فرمائے جنت کے بدا زمانے کا کی سمر لوی سعادت دے جنت کے بدا زمانے کا کی سمر لوی سعادت تے دا آسیہ دا فرعون خزا رضی اللہ تعالی عنہ عزیزانو نا اللہ فرمائی چی وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأت فرعون دا فرعون خزا تا گورا دا لوی کافر خزا دا پا موسیٰ علیہ السلام بانے ایمان سات فکر صالحو چی کلا موسیٰ پا حیث دا بچی پا تابوت کرا روانو او دیتا ملاو شو خاون ورتوی لعلہ ان یکون ہوا شاید چې دا هم هغه بچی وي چې زما د مملکت د زوال سبب به جوړیږي هغې ورته ووی تا خو اویا زره نه زیات ماشومان حلال کړل یو لک ته نږدې کړل هغه ماشوم چې کم تا د پاره خطره وه ستا د کاهنانو د وینا پیش نظر هغه به هغې دا ماشوم دا خو واقعي ماشوم دی دې مخ ته وګوره څومره ښایسته دی اوس فرعون چې موږ تر واقعي وي ډېر لولي ماشوم دی الله تعالی قرآن کریم کې فرمایي و القیت علیکا محبت مني دا القا دا محبت عليك معنا دا چې څوک در باندې نظر واچي مینه به در سره پیدا شي بازي ماشوم ودا سي پر دې به پلار رواني سړې وي چې لګ میرا واغس تلګ مخکول کړي هغه له خدای فیچرز دا چې ور کړی د پیغمبر فیچرز دای چې هر یو سړې وي چې لګ محبت مو سره وکړي والقيت عليك محبت مني ولتصنع على عيني او الله تعالی فرمای د پلار او د مور د کور مې همزه ختم کړي او فرعون کور ته مې اولیګل چې پلار دې تربیتونه کی او مور دی تربیتونه کی چې زه دی تربیتکم ولی تسنا علی عینی ګوره هر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الله د پلار د تربیت محروم کړی دی په یو انداز یا په بل انداز چې څوک دا ونه وایي چې دغه ام اے کړی دی پلار په ډېرې پیسې لګولې دي ځکه خبرې عقل مندې دي الله تعالی وایي داړو د پلار په حواله تربیت کتل نه دی ابراهیم ته وګوره پلار کافر علیه الصلاۃ والسلام موسی ته وګوره د فرعون کور ته ورسو عیسی به پلار پیدا کړ محمد رسول الله یتیم پیدا کړ صحیح ولی تسنا علی عینی ذکر دا پیغمبر دا ڈیولپمنٹ دا پیغمبر تربیت دا نورشمنٹ دا اللہ تعالیٰ کی ڈائریکٹ دا شخصیت اللہ جوڑی دا شخصیت چی دے روز تو بلیم نشی چی سڑے کوالیفائیڈ دا ایکسپورٹ ذکر خیخی خبری کئی صحیح اس یو سڑے چی ٹول مری گڑی بیزی سرولی موسیٰ علیہ السلام سکول مدین کے پیغمبر علیہ السلام مکہ کی سکول گڑی بیزی سرولی دا ابو طالب سے او یک آیک دا سی عجیبه خبرې شروع کړې چې د دنیا عقل مند ورته حیران شو اوس پته ولګی دا چې دا مسله د انسانانو تربیت نه ده الله پکې یو چپ لگولې ده صحیح کړی دی پکې یو چپ پکې لگ تاسو ورته سیډي وای الله په پیغمبر کې یو چپ ولګی بس چې هغه چپ ورو لګی هغه شروع شي اچې پر لګی بس هغه لګیا لري سیو کوي میسیجز سیګنل راځي ورته اوس کو ټلیفون زمانہ سلولر موږ ورته سلولر وای تاسو ورته وای موبایل خدمت کی اللہ تعالیٰ فرمائے وضرب اللہ
مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون چې فرعون کله پوه شپې چې دا مسلمان دا زما د فکر مخالف دا د موسی د فکر ملګری ده عذاب او سزاګانې شروع کړې آسیه دعا وکړه چې رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وغملي ونجني من القوم الظالمين ولا ما فرعون نخلاصك كمبرومايز اونك سرندر اونك سر ٹٹنك غزلمتا خاون تے انوے چھ بس دین رستو بیاستا مل گرے نا اللہ تے اوے چھ اس میں دا برداشت قوت نور ختم دے ونجني من فرعون وغملي ونجني من القوم الظالمين خدای ورطرور سمر سعادت ورکو قرآن دا کیفیت ذکر کا پیغمبر ہوئے زمانے کا کہ بھی بجنت کے صلی اللہ علیہ وسلم او اللہ تعالیٰ فرمائی ومریم ابنت عمران اللتی احسنت فرجہ فنفخنا فیہ من روحنا چی مریم تو گورا آسیہ بدنی تکلیف تزان انیسا عقیدہ ٹنگ او ساتل مریم الزامات تزان انیسا تہمتن تزان انیسا دا قوم پروپگنڈی تزان انیسا او عزیزانو بدنی تکلیف تے سڑے زان نیولے شی دا پروپاگنڈی مخنیوے کو ڈیر لوی مشکل کار دے دا سڑی اعصاب شرنک شی شرنک شی کس شرنک شی ہاں بلا ڈیر مولیان دا سیاسی میدان نا پشا او تخت دے ولی او تخت دے پروپاگنڈی تے اعصاب شرنک شو پروپاگنڈی تے کریسٹل نہ صرف دا مولا بلکہ دا مولانا سے مخالف ہم دا ہوئی چی دا سڑے پا خبر پوئی گی دا پاکستان سیاست دانا رکی خوچ مولا سر خبر نا بس مونگا خوش نور نشو کولے نمونگا تو بس سکے خربا چلے نینا بس بس سکے خربا چلے بار تقدیر عرض میں کوستاز خدمت کی چو مریم ابنت عمران اللتی احسنت فرجہا فنفخنا فیہ من روحنا وصدقت بکلمات ربها وکتبه وکانت من القانتین اللہ تعالیٰ فرمائے مریم تو گورا دا پراپگنڈے سنگ مخنیوے اوکو سنگ آساب شکن مقابلے اوکڑا پلا صاحب شلی دو تپرین خودل قرآن کریم واقع تفصیلی ذکر کئی چکل دا مریم پرگننٹ شوا حامل شو پہ عیسیٰ باندے فکر مند ہوا کہ خدایا پہ یودا سے ماحول کے تا خو مغرب نہ دے مغرب مون ورتا تا لو بیبی وو سو ورتا ال تا بی پلا بچی پیدا کی مون ورتا سوایو لو بیبی وو ورتا نو سمودا اگے کیم دغه چپ غیرت والا جوان دیو نو داسه ماشوم به مرک سبے کو مر بے کو اوبے غردو چل فیش کی نو اس اگے وئی چ تراش او دغه ماشوم اسپیٹل کی حوالہ کا خمڑوے ما ستا نم دا با پسی غیراز کی بھی دا بچہ تا نخ کارا کیجئے دا معشوم چرتا نراغے خمم بیدا باہر تقدیر لو بیبیز پیدا کی دل آغا زمانہ کی امکان نو لہذا حضرت مریم پہ کرمند شوا اللہ تعالیٰ ورطا القا اکڑا چی دا بچے دے پیدا شی نو چاہتا پخپل جواب مور کوا دی معشوم تیرے فر کوا اس معشوم دے درو گھنٹو پیدا قوم ورطا راغے یا اخت حارون ما کان ابو کی امرا اصو ان و ما کانت امو کی بغیہ جستا جینز خونا پاک ندی ستا جینز ناپاک نه دی فطرت دی ناپاک نه دی نه پلار طرف نه د مور طرف نه خو دا الیجیټیمیټ بچی چرته نه راغی دا غیر قانونی او غیر شرعی بچی چرته نه راغی حضرت مریم د القاء ربی په اساس یو جواب ورنک قال انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا دا غ زمانه روزه نظر والا روزه دا به د کلام او عقل دواړو نه وا عام روزه به صرف روزه و د عقل نه خو نظر والا روزه دا به د صوت نه هم وا د آواز نه به هم وا د کلام نه به هم وا انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا و زما روزه ده ته خبره نه هغه بیا ته پوس کی بچی چرته ده فاشارت الی و دنه ته پوس کی چې ده چرته نه راغله ده قوم ورته ته احمقه که مونږ درته احمقان ښکارو کیف نکلم من کان فی المهد صبیه دا زنګو ما شو ده په خبره پوی یا ده خبره کول شي اس اغای خدا تکلیف نو کچھ عیسیٰ نے تپوس کروے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام شروع کرا قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا وسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا دا تقریر ہو کو چہ عیسیٰ علیہ السلام وہ چہ زما پیدائش دا یوم میرکل دے دا یوم معجزہ دا اللہ تمہوں ورطا پدے زوالو جی کی پاگے کی ورطا پارتینیو جینیسس چی دار پارتینیو جینیسس پا اساس بانے دا بچے پیدا آلتا زمان اور وارن آس دیکھنے بیتا بوزو گئی دا گا فیلڈ دے چی پارتینیو جینیسس پا اساس باندے پا یو باڈی کی میل او فی میل دوار سپمز اللہ ڈیولپ کی صحیح او دائی کمبینیشن سر بچے پیدا شی پا
پدے بلا ڈیرو مارغانو کی دغا پروسیس وی نر ور سر نہیں ہوتا اگے ور کول شروع کی پین سیکس کے خدا شے ڈیر جاتے پ پلانٹس کے ہم دے بازی پلانٹس داسی وی بوٹی ونے جگہ میل او فیمیل نر او مادہ دوڑ غواڑی بازی بوٹی داسی دغی یو شاخ دے میلی بل شاخ دے فیمیل وی دا دوڑ جینز پ یو ونے کی موجود لے اگا فروٹ ور گئی عزیزانو اللہ تعالی فرمائی سارے سلام ویلنی عبد اللہ ویز دا اللہ بندیم آتانی یل کتاب ستر جمعی دا مولی منان یاد ساتھ لی دا آتانی یل کتاب یقینن برا کئی مات کتاب اس دا ترجمی لوگوں نے بڑی دے گوندی دی فیصلے کڑی دا ماتا انڈرسٹوڈ فیصلے کڑی دا ماتا دے کتاب را کولو اس کا سیغہ دا ماضی دا را کئی با ماتا کتاب دا خود مزاری مانا دا نما ورطا باید قرآن عمومی انداز دا دے چکم زائد مستقبل دا پارا یقینیت والا تصور ورکے نو سیغہ دا ماضی ورد راوڑی آتانی یل کتاب یقیناً برا کئی ماتا کتاب آتانی یل کتاب و جالنی نبی یقیناً بما جوڑے پیغمبر و جالنی مبارکا و اوصانی بالصلاۃ و الزکاۃ ما دمت حیا و برم بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا ما مر گرو تو دے یحیی باپ کے اللہ تعالی ولم یجعلہ جبارا عصیا ولم یجعلہ جبارا عصیا دے عیسیٰ باپ کے ولم یجعلنی جبارا شقیہ ذکر التا گویا مفسرین پکی اوڑے عجیب نقطہ ذکر کئی مفسرین پکی یہ اوڑے چی احیا خو بے پلار نو پیدا پلار ہو نا فرمانی دا پلار تا عصیان ویلے شی خو نا فرمانی دا مور تا شقاوت ویلے شی او شقاوت تر عصیان دیر روان دے لہذا دا عیسیٰ دا پارے انداز بلکہ ولم یجعلنی جبارا شقیہ ولم یجعلنی جبارا شقیہ وسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا اس ور پسی اللہ تعالی خپل تبصرہ کئی ریمارکس سچے خپل ریمارکس ور کئی د عیسی په بیان باندې دا خو د عیسی بیان دے اللہ تعالی وای دی کی چرتا عیسی ویلی چې زه خدای یم وای دی کی ویلی چې زه خدای یم زور سره دی کی ویلی چې زه لارد او رب یم نی دی ویلی دی کی وای چې زه خدای د دریو اجزا او د ترکیب نه یو جز یم نی دی ویلی ان اللہ تعالی فرمای دا خو مدعی سست او گواہ چست والا مسئلہ شو هغه یو سین دا وکي تاسو ولا دا وکړه دې وی فرمایل ذالک عیسی ابن مریم بس هم دقه عیسی ابن مریم دې دینه زیات کورس نه دي بس هم دقه عیسی ابن مریم دې لبزور سره وای د دین زیات نورس نه نه خدای دې نه د خدای زوی دې نه د خدای جوړ دې ذالک عیسی ابن مریم او هم دقه تصور کړه چې جعفر رضی الله تعالی عنه دا اسحمان نجاشی رضی اللہ تعالی عنہ په دربار کې د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د دعوت تذکرہ وکړه او بیا د سورہ مریم د آیاتونو تلاوت کړه او دې ځای پر راغی چې ذالک عیسی ابن مریم قول الحق الذي فيه يمترون نو اسحمان نجاشی دا غد سترګونو او خروان شوې او داس لاندې نه یو تلې راوغست یو ورکوټه تلې راوغست او حاضر عیسایان سورہ چې ناست انکلودینګ هیز پریست دا غمه زبیر هنومام ناستو دا غی پوڑان دیو بے بے فواللہ ہے لم یکن اکثر من ذالک بقدر حازا قسم دے وی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دا دین زیاد دا دمر شے پہ مقدارم سشے نو یعنی کہ دا دی تیلی عمر سشے پہ اضافی کے ایمان بدے ختمی گی صحیح اور اللہ تعالیٰ ہم دغا انداز بل کرے ذالک عیسیٰ ابن مریم قول الحق اللذی فیہ یمترون بہت تقدیر عزم کو استاس خدمت کے چہدرت مریم اغی دعا اکرج رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وغملی ونجنی من القوم الظالمین واللہ مال فرعون دا غد نظام نا دو قوم ظالمان نجات راکی اللہ تعالیٰ فرمائی چھ نجات مورتا ورکنو وصدقت بکلمات ربها وکتبه وکانت من القانتین دا دیر قانتا متیعا و فرمان بردارا خزود اللہ تعالیٰ دے پروپیگنڈے تا زان ٹنک دے بدو خبرو زان ٹنک دے اتحامات رو زان ٹنک او چے الکل دا استقامت مظاہرے اکڑا اللہ تعالیٰ ورد سمر لوئے مقام ورکا و امہو صدیقہ و امہو اللہ تعالیٰ چاہتا صدیق ہوئی دا علوے کماری حضرت ابراہیم تے ویلی دی انہو کانا صدیق النبی پیغمبر علیہ السلام ابو بکر تے ویلی دی صدیق اللہ تعالیٰ مریم تو صدیقہ و امہ صدیقہ دا ٹائٹل ورتا پس پروپیگنڈی تے زان ٹنک صحیح اولو جرت دارے
چې پروپاګاندي ته ځان ټینګ کې برګریا کړه تا متعلق څوک وای یا استاد مشر متعلق څوک وای ته دا پروپاګاندي نه یو قدم وړاندې تیر شه او که ته ډیفنس ترالی بس بیړه دې غره کړه زمونږ برګرو کې نقصان دار دی په ډیفنس راشي دفاع کوي بیا نه نه داسې خلک وای یو دا نه نه وای دا خلک ټیک وای څنګه وای دا خلک ټیک وای ان شاء الله که بیا موقع را لغونې وړاندې کیږي خبر دین کې لاله څکه تاسو خورین کو لغون دی پکې مونږه سب شونډي مونډې وړې کړې سب ناروا خو ندی دا ستاره پلار ټیکه خو نه چې ټول عمر به ته خوري دا دې ټول لا ټیکه خو نه چې دا قومي خزانه به ټول عمر دی خوري مونږ بلیان پم کله نوړای غړو کنه به غړو صحیح نو دا شه دفاع ته بالکل نه کې دفاع ته لاره دا دې نقصان دی صحیح خو درته وې فلانې خو به کمیشن نه غلطه ټیکه داران نه وای خې کول کنه تاسو غناخلی وای خې کول تاسو غناخلی نازیدانو بار تو دیر دا پروپاگنڈی مقابلہ کی بٹنگ ولاڑے الا بدی مسلک ٹنگ وی اکنی نو بیا بگڑ بڑی تو مرگر تو امدہ ہوا وام دے دور کی ولی نشتا اے دور کی ولی نشتا ولی یو ولی دے غزین بل سو نشتا ستا سو پتہ نشتا کی دشتے کنی تے فلما پپل درا فادا ڈاکٹر قدیر وے چاو تھے نو بار تو دیر دے دور کے میں اولیاء نہ پیدا کیگی موازنہ بکے نور سرا چے دا گئی مقابلہ کی خسڑی ور پسے وے چلے مقابلہ کے خسرے پروگرام صالح بھی عملی کولے شیو کنی شی عملی کولے اس مسئلہ دینا چی اسلام با نافذ کے مسئلہ دینا چی اسلام با نافذ کے اس دا چی کم دیر دی دفاع بکے دا گیرو بچ کے دا پٹکے ہو بچ کے دا جماعت با بچ کے اگا مدرسہ ہو بچ کے سرور شیو ندی بین الاقوامی سازش روان دے پٹکے یا ختم کا یا متہم کا گرا یا ختم کا یا متہم کا مدرسہ یا ختم کا یا متہم کا جماعت یا ختم کا یا متہم کا اس چسوک د دغه شی سلور شینو دفاع د پاره په میدان کې ټینګ ولاری پس مرګرتیا ور سره وکا چې مرګریا د خیره مې توبه ده خو سپیرا نه کوې کا د خیره مې توبه ده نور خیر نه غواړم خو سپیرا نه کوې کړه بهر تقدیر عرض وکړه تاسو خدمت کې سورہ زمر آیتونه چې الله تعالی په دې لار زین کې راوستل نو الله تعالی فرمای چې یا عباد فتقون او زما بندگانو مانو یری گئی والذین اجتنبوا الطاغوت یعبدوها وانابوا الی اللہ لهم البشرا فبشر عباد اللہ تعالی فرمایا کسان اجتنبوا الطاغوت چه زان طاغوت نہ بچ ساتے طاغوت سر تعلق نہ پیدا کئی نو دا لفظ طاغوت وزن سرے فاعول کا فاعلوت دا صحیح دے جزاک اللہ تاغوت وزن فعلوت صیغہ دا صدا تا مبالغی دا کثیر الطغیان دے فصول اکبری خطا سواسم زبحہ کرے دے خبار تقدیر اللہ تعالیٰ فرمائے والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی اللہ کسان چ زان بچ کر دے تاغوت دا تاغوت نا اس تاغوت سوک دے قرآن کریم چ تسٹڈیو کی مر تاغوت اطلاق اللہ پا دریو شئینو بانے کرے دے یو په سنم کړه دے پس باندې په معبود من دون الله باندې دا الله نه علاوه بل شی چې عبادت کیږي الله تعالی ورته تاغوت وای صحیح ورته تاغوت نمبر 1 نمبر 2 په شیطان الله تعالی دا تاغوت اطلاق کړه دے پس په شیطان الله تعالی او نمبر 3 د انسان جوړ نظام باندې الله دا تاغوت اطلاق کړه دے قران کریم کې الله تعالی فرمای چې لا اکراه فی الدین قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى الله تعالى فرمائے لا اكراه في الدين پدین کے د اکراہ تصور نشتا پزور سوک مسلمان اول لزور سروائی پزور سوک مسلمان اول نشتا ما تاسو تیر زل ویلو چې جهاد او قتال په دین کې دا د مسلمانانو لپاره نه دی دا د دفع د ظلم او د دفع د حرابت لپاره دی د سنور وړ ائمه متفقه مسلک دی چې د جهاد اصلي علت څه دی دفع د ظلم او دفع د حرابت چې یا ظلم د اسلام خلاف روان دی او د مسلمان خلاف روان دی یا حرابت روان دی فعلی او عملی یا منصوبه سازی کی نو بیا شریعت اسلامي وای چې قبل دینه چې دا شی عملی شي لار وته ونیسا قبل پیغمبر اسلام چې سرايا لګل سره دغه حدیث کې څوک بلا څه کوي یو حاجت ہے مغازی میں شروع کر دے مغازی میں شروع چه مغازی شروع کین ال تب او گرے چه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سرایا لے گل باب ما جاء فی سریۃ عبد الله بن جحش صحیح ٹھیک ہے نا
اوکے نو سرایا چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لګل د ټولو سراياو بنیادی علت داو چې پیغمبر ته اطلاع راغله فلانه او فلانه قبیله هغه پلانینګ کوي په مدینه باندې دا ټیک کولو پلانینګ کوي مدینه باندې دا ټیک کولو فلانه او فلانه قبیله ا د مسلمانانو مال مویشی رانی سي ظلم دی مدینه باندې ټیک کول سازش او کانسپیریسی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام به یو سریت یا رکړه او یو لیډر به ورسره کې جرنیل به ورسره کې ویتلار شاه دغه قوم ته یو وارننګ ورکړه دغه قوم ته یو وارننګ ورکړه چې وی آر ناٹ ان اویر اف وات یو آر پلانینګ ټو ډو تاسو څه کول غواړئ موږ به خبر نه یو موږ ته پته ده یو ویل فیس د کانسیکوینسز که سٹاپ نه شي اون درې دی یو ویل پی د پرایس یا به قیمته دا کینو خلک به غلی شو خلک به غلی ځکه چې کانسپیریسی به روانه او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د وخت نه وړاندې به کنټرول کړه قبل د دینه چې هغه مدینه ته راورسی او په مدینه باندې ټیکو کی پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام به ورغه الله مخنیوي به ورته وکړه لار به ورته ونیوله نو عزیزانو جهاد کیږي د دفع د ظلم د پاره او د دفع د خرابت د پاره کانسپیریسی او سازش په ظلم کې شامل دي کانسپیریسی په څه کې شامل ده په ظلم کې شامل بهر تقدیر عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې الله تعالی فرمایي لا اکراه فی الدین پا دین کے اکراہ نشتا دل کی جبر نشتا مونگی انگریزی کے ترجمہ کو چھے نو کورشن ان کنورشن نو کورشن ان کنورشن چھے سڑے کنورٹ کے مسلمان آئیتا پا دبانے جبر بنے کے دے با کنونس کے دے با مطمئن کے دے با کانے کے دے با کانے کے چھے دے کانے شی دین بانے دزر دے اخلاص اب دے شے قبول کی دزر دے اخلاص بے اب دے ہر قربانے تے تیاری او چې په زور دینن مسلمان کا کریمه دی په ویلا سبات دا زور اخو کده بیا واپس کافری سبات دا زور اخو دی بیا واپس کافر وی زمرګرو ته و میو بدلون راوستل دی کلچرلی بدلون راوستل دی کلچرلی او یو بدلون راوستل دی هیستوریکلی کلچرلی بدلون راضی په دې انداز چې د خلکو ذهن تیار کی چې د خلکو ذهن تیار او هیستوریکلی چې خلکو باندې زور او جبر پیو کی چتاز دا شی پری دی نو دې سره بدلون راځي خدا بدلون ډیر پانه د ډیوربل دی چې څو وخت ستاد خپتی وټه دشي د یو بیا واپس کول شي ان یرجع الیاس دی خو چې لچا د کلچر بدل ک هغه بیا ته اور کې ور غرزوا ولو قتلته او حرقته او صلبته حضرت معاذ ته پیغمبر وي بیا کې رسو کور باندې اچي په خپل خبره بټینګ ولاړي حضرت بلال رضی الله تعالی په اور اچو بدلی دو حضرت عمر په اور اچو بدلی دو حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ په میزبانی نیمکړه دوزه ایکړه بدل شو نشو بدلا حضرت یاسر داسې پر سره تړلې وي او ډبې په تور باندې وای بدلید نه بدلید بلکې غوې فست و رب الکعبه زکه ذهن بدل شو قران کریم کې الله تعالی فرمای چې ان الله لا یغیر ما بقوم حتا یغیر ما بانفسهم یقینا الله تعالی نه بدلای ما بقوم تر دې پورې چې غینی بدل کړی ما بانفسهم نو مې تاسو ته درې معنی کړې وي ستاسو یاد دي صحیح ده کله دی یاد ان یو معنی دا ده چې کوم قوم په خپل خپل حالت نه بدلی یو عام ترجمه چې خلک کوي نو الله تعالی هم دا غوی حالت نه بدلی صحیح دیمه معنی دا ده چ الله تعالی یو قوم ته کوم نعمت ورکړی ترغی ته غنیمت واپس ناخلی چې سو پورې دی په خپل داغه بواعث می پیدا کړی او درې مترجمه چې ازما په نسبت اولاده چې الله تعالی په یو قوم کې بدلون ترغی نه راوړ یوسف پورې دی په فکر کې بدلون نه راغلی نو شروع به کومه غاړه کې د فکر د غاړه فکر به بدلی لہذا بیا معاشره کې بدلون نشي او که فکر دې نه بدل کړي معاشره نه بدلیږي عزیزانو عرض میں کو استاد خدمت کی چ اللہ فرمائے لا اکراہ فی الدین حضرت عمر خادم دے نام ہے داس بقی عیسائی دے سشے دے اسبق عیسائی دے حضرت عمر رضی اللہ تعالی ورتے اسبق اگوی جی ڈوڑے ورلا ورلا کی خود ورتا وے اسبق اگوی جی ولو اسلمت لستعنا بک فی المسیحیین کتاب اسلام قبول کو من بتا ډیر خیر استعمال کو پائی عیسائیانو کی دای په کلچر پوي دای په طبيعت پوي اوی تا اپروچ کول شي ډیر خکار به وکړ شي تاوی کله ستعنا بک فی المسیحیین اسبق اوس د مسلمان کور کې پاتې کېده او د عمر کور کې ټوله ورځ شپه د قران او حدیث تذکری پکې کیږي حضرت اسبق مسکه شو ورته ویلا اکراه فی الدین دنه پتو لګی دا چې د عمر سره خپل نوکران سمر فرینکو د سره د لوی عظمت خپل نوکر ور سره سمر فرینکو سمر آزاد ور سره ورته وی لایک راه فی الدین حضرت عمر ورته مسکیش به صدق ده
رشتہ دی ہوئے اس دا قرآن مقابلہ کی بنسوا لا اکراہ فی الدین خو چکل حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ زخمی شر ناسبق ورطا راغے جرل ورطا نورتا جیزا کلمہ وام زا کلمہ وام حضرت عمر باٹم لائن پک چی دا آغا وقت ولی نوی اسی ولی وی خو تا پوست دیو کہ اسبق چی مادر تاوین ندی وی اس چیز دنیا نرخصتے گم نو اسی کلمہ وائے آغا وی جی آغا وقت بزکا نوی چی دنیا کی با یو غلط میسیج با پاس شوی چی عمر پا زور خلق مسلمان ہے ما نو اتر چی رتا متعلق یو غلط میسیج دنیا تناشی چی دے پا زور خلق مسلمان ہے یو او دویم خبرہ چی آغا وقت ما قبول کرے وی زما پا نیت کیوں اخلاص بنو چی دا خپل آقا دا خوشحالو دا پار بیدا کلمہ ویلے دا اس ما تا پتر تا دا جواک نی اس چی وائم خالص اللہ دا پارے وی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بار تقدیر اللہ فرمائی چی لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی اللہ تعالیٰ فرمائے حکم واضح دے باطل واضح دے قد تبین الرشد من الغی الحلال بین والحرام بين وبينهما امور مشتبهات فمن اتقى الشبهات لا يعلمون كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرا لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام الا وان لكل ملك حمى وحمى الله محارمه الا وان في الجسد مزغه اذا صلح صلح الجسد كله واذا فسد فسد الجسد كله او كما قال عليه الصلاه والسلام پیغمبر پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چی حلال سشے دے دام خبر واضح دا حرام سشے دے دام خبر اخکار دا سو مور کنفیوزنگ دی سو مور سری کنفیوزنگ دی امام نووی رحمت اللہ علیہ دا اربعین چا انگریزی کی ترجمہ لکھلے امام ارگر تا میڈی رکھا ترجمہ لکھلے یہ پکی میں دورا غلط ترجمہ لکھلے دا صحیح چو بینہما امور مشتبہات انتے ترجمہ لکھلے دا دیر آر سرٹن doubtful issues there are certain doubtful issues my that doubtful need a confusing issue di doubtful khumana ch mashkook di mashkook ne di mushtabih di wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamun kaseerun min an-nas da paigambar rustana khabara agar de tarjume mukhalif ta che da she confusing de aam khalq pe na poyi da she bajayiz bhi aw ka ba najayiz bhi no kum za chi use confusing ki bayat che sade poe sade ta approach ki mufti ne mang ta poch le ka اس کو تاز دو مفتیانو مشین لگو لے پتہ نشتے ٹوکرائے کیا گئے کیا دے کسا مفتیانو ٹوکرائے دا گور پاسا کی نو رہی پکال کے بلا مفتیان رہو بس بلا دیر سے مفتیان خوشی گٹا اچھتے رو مفتی دے اللہ تعالیٰ ہم دو مفتیانو نہ بچ ساتا وائے آمین بار تقدیر حضور پاک کو فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم و بینہما امور المشتبہات لا یعلمون کثیر من الناس فمن اتقى الشبہات فقد استبرا لدینہ و غیرہ چاچے زان دا کنفیوزنگ ایشو نہ بچک یعنی کنفیوزنگ ایشو دے نہ پی پوئی جائز بھائی کا ناجائز بھائی نو چے نہ پی پوئی جائز بھائی کا ناجائز بھائی نو کوائے ماں بس پھر رالو کا زلک جائز ہو او دے نہ کدا شرم نہ دے کہ جائز ہو او دے نہ دا جو حکم ناجائز او دے کہ نو دا خو جرم دے دی وجہ نے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لفظ اتقاء وج بس جانتے بچ کا بے کو نو دیکھ خیر دے فمن اتقى الشبهات فقد استبرا لدينه وعرضه فقد استبرا لدينه وعرضه باب استفعال کی لمبنے خصوصیت سے دے طلب دے فقد استبرا لدينه وعرضه دے دخل دین او د عزت تے پارا طلب د پاکی جگایو کہ طلب د براءت او کہ بلیم نشی الزام پہ ہونے لگی تہمت پہ ہونے لگی دد خپل جانبا معاملہ برابر کچ ما بانے تہمت نہ لگی بولے ذکر کنفیوزنگ ایشو نے زان بچک وما وقع فی الشبہات وقع فی الحرام ممکن دا چی دا شے اللی گلو اللی جکی میٹو دا اوکو دا حرام و ارتکاب اوکو او بے فرمائل چی علا و ان لکل ملک حما و حما اللہ محارمو دا ہر یو بادشاہ یو خاص خطوی آغیتا وی پروٹیکٹڈ ایریا مکیتا غیر مسلم ولی نشیت لے دا ریسٹرکشنز ولی دی غیر مسلم ولی نشیت لے ما ورتوے ما دا واشنگٹن ڈی سی کمزای چمنگ پریزیڈنٹ سیب ناس تھی کمزای چمنگ پریزیڈنٹ سیب ناس تھی چا پیرا فینس لگو لے دی اول تا رینجرز ولار دی اب پولیس والا ولار دی ترو سا پی جیاز دا پاس آلواتے شو دا 9/11 نباد پی جیازوں دا پاس نشی آلواتے صحیح یو خاص زون دے کہ جیاز آغازون تا وردن نشی نور پسی دا امریکی دا آرمی دو دری جیازو روچت سی او پا ایرپورٹ بانے کس کی چھ تا پا دا سی طرف روانے چھ کمزای صدر سیب ناستے پا دا سی طرف روانے چھ کمزای صدر سیب ناستے خو مائی پیدا
دا خو په خام هغه زون کې نشو داخله دی. ما ولي ما ولي ډیره زمانه خو ما دې سره څه خطر نه و وینا خطر ما دا ولي وې دا پروتوکول دی تاسو دې دا پروتوکول دی ما دې مکه ته غیر مسلمان نشي نه کې پروتوکول دی الله تاسو دې دا دا په پټه ګډ پوینټ ځکه هغه ته کتنا وای چې پیغمبر ویل چې نه بدن نه کیږي وې دا سم سره شو ځکه خدا سے خبر نہ مانی آئی تو بشے معقول کے چہ اگے ورتے اپروچ شی نازی جانو عرض میں کوئی تاس خدمت کے چ اللہ پر رسول پاک فرمائے اللہ و ان لکل ملک الحما و حم اللہ محارم دا ہر بادشاہ دا پارا یو خاص محفوظ علاقہ چ دا غد پارا خاص دا بل سو کرت نشین نہ ہوتے و حم اللہ محارم او دا اللہ تعالی محفوظ علاقہ چ کم شیخ خدای حرام کرے دا محفوظ علاقہ دا غی تبن نہ نوزے د زنا میدان ته به نه نه نوزي د قتل میدان ته به نه نه نوزي د غلا میدان ته به نه نه نوزي د فراډ میدان ته به نه نه نوزي د کرپشن او د بدنوانی میدان ته به نه نه نوزي وحم الله محارم او پیغمبر مزید فرمایل صلی الله علیه وسلم الا وان فی الجسد مزغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت سو اینی هاو اللہ فرمائی چی لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی اللہ تعالیٰ فرمائی حکم واضح دے باطل واضح دے رواں اخکار دینا رواں اخکار دی جائزم اخکار دینا جائزم اخکار دے قد تبین الرشد من الغی اللہ فرمائی بل سائی انا ہدینا حسبیلا اما شاکرا و اما کفورا اللہ تعالیٰ فرمائے مالار واضح کرے دا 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 انسان آپشن دے داغ فری ویل دے داغ اختیار دے چی دے دے اطاعت پلا رزی کدے نا فرمانے پلا رزی دا بغاوت پلا روانے کی کدے اطاعت پلا روان شو ریوارڈ مقدر دے کدے بغاوت پلا روان شو پنشمنٹ مقدر دے سزا بورت ملاوی گی دوی زائے وہ فرمائے چی و نفس و ما سواہا فالحمها فجورها وتقواها اللہ تعالیٰ فرمائے ما دے انسان نے چر کے یو چپ لگور دے چی اگر واؤں پی جنی نارواؤں پی جنی یو چپ میں لگور دے چی اگر واؤں کورشی نارواؤں کورشی انسان کے اللہ دا استعداد پیدا کر دے تے رواؤں کورشی ناروام کولش نور پسی اللہ فرمائل چه قد افلح من زکاها و قد خواب من دساها اللہ تعالیٰ فرمائے چاچ دا پل پترت فاکیز جوڑ کو ناروائن کول دا کامیاب دے قد افلح نیو فرمائے چه سیفلح من زکاها بلکہ سیو فرمائے شور تی درکڑا یقین دہانی درکڑا چه فر شور قد افلح من زکاها چه چاک پل نیچر پاکیزو ساتو دا یقینی طور کامیاب سڑے دے وقد خواب من دساها چه چا نیچر کرپش اللہ تعالیٰ فرمائی دا خائب و خاسر دے دا پا نقصان کے دے پٹین بے تاوان کے دے دنیا کی بہم ڈسٹرب ہوئی آخرت کے بدلوئے عذاب مستحق ہوئی دریم زائیو فرمائی چه فمن شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر انا آتدنا للظالمین نارا اللہ تعالیٰ فرمائے ما استعداد در کرے دے چید چاخ و خدا ایمان دے راوڑی چید چاخ و خدا کافر دیشی نوس دا دا فری ویل خبر دا دا آپشن خبر دا چی دام ٹکتے و دام ٹکتے تک اور پسی اللہ تعالیٰ قرینہ سارے فذکر کچے انا آتدنا للظالمین نارا دا فمن شاہ فلیکفر والا بظالم وی اور ظالم دا پارا خدا اور تیار کرے دے او بلزائدہ خبر وزاحت سرکل والا ارزال عبادہی الكفر وان تشكروا يرزه لكم وان تكفروا لا يرزه لك الله تعالى فرمائي کہ تے ایمان راڑے دا خدای خوخ دے کہ کافر شی دا خدای خوخ نہ رے ولا يرضى لعباد الكفر الله تعالى دخل بندگان په حوالہ باندې کفر باندې خوخ بالکل نہ دے نو چن دے خوخ نو یقینا دے بد اغه پرائس پہ کئ داغی قیمت بہ بیادہ کئی داغی سزا تہ بزان نسی نوے فرمایا چہ قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن باللہ چاچ انکار کر طاغوت نا چا انکار کو د طاغوت نا نو طاغوت دغلت یو ترجمہ ولیکہ چہ کل من تمرد و عبد من دون اللہ او دعا الى عبادته کل من تمرد و عبد من دون اللہ او دعا الى عبادته دا آغا معبود دے چھ پخپلا متمرد دے اخپلا عبادت طرف تا خلق را بری چھ ما تا خدای ہوائی ان ون بے ار دی ادر پا یو صورت یا پا دیم صورت ما تا سو ہوائی خدای ہوائی نو پا دا سے پرسنلیٹی بانے اطلاق دسکی گی دا تاغوت صحیح یوا دویم
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله چاچین کارو کد شیطان لا او پالا یقی دو ساتلا فمن يكفر بالطاغوت او درین فمن يكفر بالطاغوت چاچین کارو کد انسان دو جوڑ نظام نا ويؤمن بالله اللہ او داغ نظام بان یقی دو ساتلا فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوسطى فقد استمسك بالعروة الوسطى لا انفصام لها والله سميع عليم الله تعالى فرمائے داس مومن آغا مضبوط کرے او ہول درسے نیول اس یو خو رسے نیول وی نو پر رسے چ زور راشی کر رسے دقت سے نیولی چ ربلی غال زور تاب ان جاسی اللہ استخلاص شی صحیح ہول درسے پر سر کی یو غروی داس حلقہ ونی جوڑے نو کاغ دی لاس داسی واچول ادلا نو کدا بلی غال ډیر زور پم راشی لاس رخلاصی کی تاب دان پسلا کش کی او اللہ تعالی فرمائے چ زان پسی درا کش کی نو اللہ تبا رسے سب کی واعتصموا بحبل الله جميعا دي رسائب انش زور رازي خداي طرف تبكش كيگه نبي فرمائل چه فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم او دار سيد كتكي دون دا دمات دو دشري دون دا الله نغوالا اغد اوري فالله عقيد ساتا اغدر بان عالم دي چه دي سڑي عقيد ما پسات پان سمر پخدا دویم ځای الله تعالی فرمایل پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته یو منافق او یو یهودی او کیس راغ او راغ هم د منافق په زور باندې دا کیس اګویا چاته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته د یهودی په زور باندې دا کیس راغ پیغمبر علیه الصلاۃ و منافق نه راته پیغمبر پاک ته او حضور پاک صلی الله علیه وسلم فیصله دی یهودی حق وکړه هغه یهودی په زور دا منافق ځان سره بوته حضرت عمر ته رضی الله عنه ویجی دا زمونږ یو کیس دی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ورته ذکر نه کړي دا یو ول فیصله شوی دی پیغمبر فیصله کړی دی وی دا زمونږ یو کیس ته مونږ فیصله وکا نو د منافق دا گویا د یهودی ورته وې چا یهودی ورته وې وی دا کیس یو وار پیغمبر اسلام مونږ فیصله کړه زما حق حضرت عمر د منافق نه تاسو کا او ها کذا دا خبره داسې ده اغه ورته لعله لم يعرف شاید چې پیغمبر زمونږ په خبره صحیح نه دی پوه شوی صلی الله علیه وسلم حضرت عمر رضی اللہ عنہ کور تلاڑو تورے راوڑا منافق نے سر وے مل لم یرز بقضاء رسول اللہ فیقضی له عمر و هاکذا سوچے دا پیغمبر فیصلہ بانے خوخ نی او عمر دا پیغمبر فیصلے راڑی عمر خو بیدغا سی فیصلے کئی دیو بے کار ختم یا سڑی دا چی دا سی زن طلاق تا پدی دنیا کی جون تیرو لو حق نشرا صحیح اللہ تعالیٰ او فرمائل يا ايها الذين امنوا واتقوا الله واتقوا الرسول واولي الامر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا الله فرمائے دا اللہ منئی دا پیغمبر منئی دا اولو الامر منئی چاو منئی دا اولو الامر منئی ابن مسعود سے فرمائے وهم السلطان والعلماء دا پیپل ان اتھارٹی او علماء دی چرتا بد حکمران منئی چرتا بد ملا صاحب منئی چرتا بر چاہ منی دا حکمران منی او چرتا با دا مولا سے ملتا بیا حکمران نمانی کر دین خبر ای بیا با دا حکمران نمانی دا چاہو منی دا مولا سے بمانی دا ملک دا دفاع خبر ای بیا دا حکمرانو منی وهم السلطان والعلماء ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ فرمائی پیپل ان اتھارٹی دا غی خبر او منی دا علماء خبر او منی دا اولو الامر دی وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ اللہ فرمائے کستاس یو شے کی جھگڑا او نزا پیدا شو نو خدای او پیغمبر تے رد کئی فردو الی اللہ والرسول خدای او پیغمبر تے داشے واپس کئی ورتا مینز چرتا علت جامعہ پیدا کد قرآنی نس یا دا حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم قیاسن تے دا پر سہل را پیدا کا منگو وای چدا دا د قانون سلور ماخذ او سلور منابع دا سوره نساء دی ایت د معلوم چتیع الله کتاب الله فالو کا واطیع الرسول سنت رسول فالو کا و اولی الامر منکم اجماع د امت فالو کا فین تنازعتم فی شین فردوا الی الله والرسول علت جامعه او ګورا غیر منصوص د پارا اغه حکم په باندې تطبیق کا قیاس چې ورته تاسو وای فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ
آخر کتا سو اللہ نے یری گئی در روز آخر دیکھو گورے تاستے ہو ثابت تخیر چھے کم زیب قرآن کریم ایمان باللہ او ایمان بالیوم الاخر ذکر کی نالتا ثابت دارا چھے دا ایمان پا مانا دا یری دا اللہ و دا یری در روز آخر آتے دا ثابت دارا سرو لیکا دا نوی وحی را غلی دا بیا بے نو میں ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر کتا سو اللہ نے یری گئی اور روز آخرت نے یری گئی دا دنیا دا ٹولو نا زیادا بدتمیزی دا سوجی روانا دا خدا یری نشتا او دا آخرت یری نشتا کل پا انسان کی یا مسلمان کی دا دو شئینا رالل دا اللہ یرا او دا آخرت یرا قسم دے کہ دیو منٹم دا خدای رقان مخالفتو کو بس دنیا دی خبر دا دا چنہ دا خدای رشتا وائی نہ آخرت یا رشتہ لہٰذا پٹول گندو کے اختی کر چاپ عزت پانے حملے کے کپ جانے حملے کے کپ آبروئی حملے کے کپ مال حملے کے کرپشن کے کہ قومی خیانت کے کہ ملک سرزیاتے کے کہ مسلمان سرزیاتے کے کہ انسان سرزیاتے کے کہ خدا کائنات سرزیاتے کے وجہ دار چتزان جواب دے نہ گنے تزان جواب دے نہ گنے کر چستا پزین کی دار الچی اور رز را روانہ دا سب جواب دے اللہ تا دد والا انٹر کنیکٹڈ دی یو رز را روانہ جواب جواب دیم اللہ تا او دا داسی جواب دہی دا یا سبحان اللہ یوم یقوم الناس لرب العالمین الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس ابن عمر سے دریز لغری پریوت دی آیت تلاوت کو رسلا دری واری پہ حیبت را گئے دی حیبت پریوت چی اللہ وی الا یظن اولئک انہم مبعوثون دے خلق دا عقیدہ نہ دا چھے دے بیا جون دی کول چھے لیوم عظیم پا غلو یا رس کے یوم یقوم الناس لرب العالمین چھے کل طول انسانان با رب العالمین تا اولان دے والاڑی اکاونٹیبلٹی بے کی جواب دے بوی اس دغا تصور دا دت عمر زین اگست دا کدا غزین صفاو لہذا حیبت پر آگے پریوت یو وار دویم وار دریم وار الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یا سبحان اللہ یو حدیث روایت کے اخبر شاگردان ہوتا من کتم علما علمه اللہ الجا بل جام من نار یوم القیامت یو کما قال علیہ الصلاة والسلام چی یو ملا سے اخبر آغا پویا پٹکڑا چی کم اور تخدای خود لے اور اس نے وجہ پٹکڑا چی دا سڑے بخفشی دا خلق بخفشی زما پا شکرانہ کی یا زما پا مفاد کیا ہے کہ با کمی راشی دے برا تبیہ سلام نہ کی قل جیو بل جام من نار یوم القیامہ پیغمبر فرمائی دا قیامت پر با خدا خلقی ورطا دا اور واگیا چاہی دے مولا سے خدا خلقی دا اور واگیا چاہی ابن مسعود سے رضی اللہ ابن ابو ریس سے رضی اللہ تعالیٰ دا حدیث تلاوت کو سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کتم علما علمہ اللہ اس الفاظ کو تیاد جو ور پسی سری قل جیو بل جام من نار یوم القیامہ بے خود شپری وطا بیا را پرسید بے سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کتما علما علمہ اللہ بیا پری وطا او چوٹی ہوکڑا بھی نشم گلے نش زکا آغتا دا دیر وزی عصمت او دا جواب دا ہے تصور چی بے مخی تر آگے ہے بد تا پر آگے او منگا یا سبحان اللہ خدا سر ہم پوشو کو ورلو زکا من دیر زورا ور خلق لو من خدا سر ہم پوئی دیشو اللہ دے معافیو کی دے قوم تا دول آمین وائی اللہ تعالیٰ فرمائے ذالک خیر و احسن تاویلا دا کار تال دا پار دیر بہتر دے دا مرجع پاسا دیر بہتر و دا خیر حامل دے پر پسی الم تر الذین یظلمون اللہ و آمنوا بما انزل الیک و ما انزل من قبلک اللہ تعالیٰ فرمائے الم تر تنی خبر تا رویت قلبی دے رویت بصری نہ دے الم ترا الم تالم تنے خبر الذین کساننا کسان تن پی جنے یزغمون انہو آمنو بما انزل چھتا دے خیال دا دے یزغمون یہ تو خیال فاسد زعم تسوئے زعم الذین کفرو اللہ یبعثو خیال فاسد دا کافرانو دا دے چھتا دا مرد بات جون نشتا دا زمان دا کلمات یا دوی دا جون مرد پتہ نہ لگی او دا شیوی اپا کتاب کشتا نا الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك آیات نے خبرو پیغمبر ادا کسانو نا چه دا غی فاسد او گند خیال دار دا خیال گند دے یعنی دای دزان متعلق دا خیال کای چگی نمون ستا پا قرآنو می مان ساتو ستا نوڑان دی کتابونو بانی می مان ساتی اللہ وی نی پڑوان دی کتابی مان ستا ستا پا کتابی مان ستا الم تر چه چرتداز ترجمه اونه که چه پستاو می مان ساتو پڑوان دی پیغمبران دا خیال فاسد ده انا اللہ و انا الی راجعون ازا جا کل منافقون قالو نشهدو انکر رسول اللہ منافقان چه تا تراشی وی منگش
گواہی ورکو چې ته د الله پیغمبر یې چې ته الله تعالی رستور پسې والله یشهد ان المنافقین لکاذبون الله تعالی گواہی ورکوي چې یقینا دا منافقان دروغجن خلق دي یعنی ته د الله پیغمبر نه حاصل حالت یې څه شو د آیت چې دا منافقان وایي چې مونږ گواہی ورکو چې ته د الله پیغمبر یې الله والله یشهد ان المنافقین لکاذبون خدای گواہی ورکوي چې یقینا منافقان ډیر دروغجن خلق دي ته ته پیغمبر ولې وایي ته خود خدای پیغمبر نه دغه تصور د دې آیت نه پیدا کېدې چې لہذا الله تعالی میس کې او جمله ورولو غولا چې ایمان دې ختم نشي والله یعلم انک رسوله خدای ته خو پته چې ته الله پیغمبر خدای په دې خپل خبره کې دروژن دې کدار دا عقیده نه ده والله یشهد ان المنافقین لکاذبون بعینی دغه تصور دې د آیت کې خپل کړي الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك دد ازام دا چگن منتابان استان اوڑال کتاب بان ایمان ساتو خو نه پساتی دا دروغ وای در دوی زعم دے دوی عقیدہ نشتا اولی نشتا عمل دې خبر دلیل دې پتا بان ایمان نشتا یریدون ان یتحاکموا الى الطاغوت وقد امروا ان يكفروا به الله تعالى فرمائے دی غواڑے شیخ پلی فیصلے دے انسان پ جوڑ نظام بانے او کی بس یو خبر ان سر یاسات اسلام راضی او کن راضی خبر کوا چ خدا کی زمین پر خدا کا نظام چ کم اس کم خدا تے خود مخص بین وی چ و اللہ زمون واس کے بس دا نعرہ لگولو خدا کی زمین پر چ دا خدا پس مکہ بن نظام دے چاوی دا الله استا په وس پورا نه دی استا د مشر په وس پورا نه دی خو عقیده دغه ده چې د خدای ازمکه د خدای نظام غواړي د خدای ازمکه نو چې مرګ در باندې راشي الله ته به دې غاړه سپینې چې بس دې زموږ خدا کا وس چغې موالې نو نعره تکبیر خدا کی زمین پر خدا کا نظام یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا به ویرید الشیطان ان یضلهم ضلالا بعیدا نو دې ځای کلمه د طاغوت دا نظام د من دون الله نظام د من دون الله نه نظام د من دون الله د الله نه علاوه د بل چا نظام الله ور باندې طاغوت اطلاق وکړو نو آیت د سوره زمر کې الله وایي چې والذین اجتنبوا الطاغوت والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها هغه کسان چې ځان طاغوت نه بچ کړ څنګه د طاغوت نه ځان بچ کړ ان یعبدوها دغه د بندګۍ نه ځان بچ کړ نه د بت عبادت وکړو لومبنه ترجمه د طاغوت نه د شیطان اتباع وکړه دویمه ترجمه د طاغوت نه د نظام من دون الله اتباع وکړه نه دا خو خود دریمه ترجمه د طاغوت والذين اجتنبوا الطاغوت ان يعبدوها وانابوا الى الله او دوی انابت او رجوع الله جانب تا لهم البشرى د دوی د پار د کم اس کم د خپل فکر سره خو مطمئن وی د دې فکر په حواله یو سکون خو ورته حاصل وی او چې یو سړی وای چې زه د کارل مارکس نظام غواړم یو سړی وای زه د ماو زیتون نظام غواړم یو سړی وای زه د ادم سمیت نظام غواړم یو سړی وای زه د میکاله نظام غواړم یو سړی وای د فلانی او د فلانی نظام غواړم د سړی به د کنفیوژن شکار وي ای به ډیسټرب وي د ژوند باندې په اذیت باندې تیریږي خو یو سړی ورځ پدا وای چې زه د الله نظام غواړم کم اس کم دی خبره سره به قلب او دماغ ته یو سکون حاصل وي سمجھ دیو جل الله لهم البشرا ته دې لپاره خوشالي ده تلته هم قیامت کې هم لهم البشرى فبشر عباد او زما پیغمبر زما داس بندگانو له بشارت ورکا چې تاسو د پار قیامت کې خوشالي ده الله په نسبانه لوی اجر دې زکات ده الله د نظام خبره کې فبشر عباد فبشر عباد او دا فبشر عباد دلته یاد متکلم ته ورزولې ده کشته پکې خو مراد ده کومه ده څه اصل لفظ فبشر عبادی دا یاد متکلم اغرزول دا نهایت قربت دا وجه چی دا عبادی اضافتم دیر لوی فاصله دا خدای وی کم خلق چی دا خدای دا نظام خبره که ما تا دیر زیادرانیز دیری چیزا پکی یاد متکلمم نحایل کو برسرا لهم البشرا فبشر عباد لهم البشرا فبشر عباد او زما بندگان سوک دی ورپسی اللہ تعالی فرمائی اللذین الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه دعا خلق دې چې خبره اوري يستمعون القول خبره اوري ما ته وګوري خبره اوري سوچې د غریب ناره لګي دا خبره اوري سوچې د قومیت ناره لګي دا خبره اوري سوچې د بل سو د بس ناره لګي ځکه ناره سره لګي خو نه دي ناره ار دې وجه خو الفاظو مانویت ختم کړه
الفاظو دې ملک مونږ د الفاظو د اصطلاحاتو جنازې وستې. یا سبحان الله باټا والے او کمپنی د يهوديانو د بوتان خرڅي صحیح. نو دا غي خپل پروسیجر وی چې غي یعنی کوم ماډل بوتان هغه ختمول غواړي نو پاغي سیل لګي سوګي په سیل لګي چې 500 بوتانی نو 375 یا 325 یا 350 نو لیکلي سیل صحیح. نو ان کی دیکھا دیکھی مونږ پاکستانی کمپنیانو دا شک کار شروع کړ چې بوتان د 500 دي نو مونږ سیل په نامه په 700 روپے لګو صحیح او لګو چې سیل. لہذا هغه لفظ بدنام شو او د چاپی یقین ناراضي د چاپی یقین ناراضي نو سی یقین ناراضي په هغه لفظ نو مونږ ورسره لکه و لګول اصلي سیل صحیح شو. سمودا بعد دا غي لفظ هم بیړه غرک شو اوس په کلی کلی اصلي او حقیقي سیل. یا سبحان نو یو دور به داسې راشي چې پوره یو ورځ خو به هغه بینر پړاوي لفظونه به ورسره زیاتوي چې ستا په یقین پیدا شي او کم قوم چې الفاظ او مصطلحاتو سره دا دومره لوی ظلم کوي پته ولګېږي چې د دې قوم پر رګ و ریشه کې خیانت منوته دی. الله تعالی دې خیانت نه خلاص کړي. نو فرمایل فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. نو اوس دغه رنګ په سیاسي میدان کې هم سلګي ناری نه دي اب راج کرے گی خلق خدا اس پہ کہتا نوی نارا دا اب راج کرے گی خلق خدا. تا تا خلق خدا نوی تا خوصے انسیکٹ ہوندے حشرات الارض ہوندے لیکن چنجنی کیڑے مکوڑے صحیح. خلق خدا جاگیردار تا ہوئی کارخانہ دار تا ہوئی سرمایہ دار تا ہوئی دا شپیتہ کالم اغی راج کو بیابا مغی راج گئی شپیتہ کالم اغی راج کو زور سروائی اب راج خوب مختلف و نامو بانے دے قوم لدو کور کے سوک دا قوم پا ناما سوک دا حقوق پناما سوک دا غریب پناما سوک راج کرے گی خلق خدا سوک دا معیشت پناما سوک پیو ناما پا اللہ تعالیٰ دے مونگ دے خیانتون نخلاص کی. اللذین یستمعون القول خوک سڑے خبر کئی که بد خبر کئی وائی ورا او چی وائی وری بیا والا جواب ورکا چی وائی وری بیا والا جواب ورکا زکر دا خبری پا نیم وردانگی خود خلق و غصر همدردی پیدا کی گی چی بای دے سڑی خبر ٹک کولا خود دی بل مرگری ولی دا خبری پا ملا ور ٹوب کر صحیح. نو اگر سلام درد نو کاغل همدردان نپیدا که خبری واورا او بیا پا آغا میدان که ولی جواب ورکا چه مرگری دا استا غلط فیمی دا دا خبری اصل رخ داده. الذين يتبعون الذين يستمعون القول چه خبری تا غوگ نسی فیتبعون احسنا از دا خبری طول مونگ نا مغرب دکڑی نا غی عملی کئی پا مغرب که دا شه نیشتا چه خبر تا شروع کرا التا سوکستا پا خبر بانی اکو پا خبر بانی چا ٹوپو طول خلق ورده شو گوی دا خوز ناور خونه ده حیوان سڑه ده التا بتا تا انتظارو کی چه خبر ده خلاصه جی کنزل ده ولی نی تا خبر خلاصه که اغاو بیداغی نباد جواب در کئی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا مشرکین بور ترال وی تسکے بس حی غواره پیغمبر علیہ السلام اوریدل تا پیسے غواره جائیداد غواره خزہ غواره که بیماری د چې د علاج کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې دا ټول خبر ورته خطبه وکړي حضور علیہ الصلوۃ والسلام ډیر آرام سره خبرې اورېدی به ورته هم انتظار وکړو چې دې چرته مېس کې کاوه خورته نس کی صحیح چې بیا شروع کیږي چردا څه کو نه کوي او چې خطبه خاموش پاتې شو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته سورہ حمیم السجده شروع کړ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام چې چا خبره چې مولیدا مکمل طور به اورېدا چې سړی باغی پسی یو ډیر سکند خاموش پاتې شي اټ مینز چې سړی خبره خط پکړه بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جواب ورکو الذین یستمعون القول فیتبعون احسنا بیا په دې ټول خبرو کې بهترین خبره فیتبعون احسنه ای احسن القول چې خبره خو بډيري ای په کې احسن خبره هغه فالو کوي نور خبره ټریش کین تور غورځي فیتبعون احسنا اللہ تعالیٰ فرمائے دا سے خلق اولائک اللذین حداهم اللہ دینی اعتبار سرا دا ہدایت یافت خلق دے و اولائک هم اولو الالباب و دنیاوی اعتبار سرا دا عقل مند خلق دے دینی اعتبار سرا دا ہدایت یافت خلق دے او دنیاوی اعتبار سرا دا عقل مند خلق دے نظمونگا دنیاوی اعتبار سرا عقل مند سڑے اگا دینی اعتبار سرا ہدایت یافتہ نی او دینی اعتبار سرا ہدایت یافتہ سڑے اگا دنیاوی اعتبار سرا عقل مند نی اگا بلا سے بھی پا خبرہ نہ پوئی گی عقل کار نہ کئی منزون ہم دیر کئی صحیح دیر بزرگ سڑے نیک سڑے بھی خبار تو دیر عقل کار نہ کئی دا دنیا سڑے نہیں دا دی وجہ مولانا شاہ عبدالقادر سے رحمت اللہ علیہ کری دی چھ مفتی آقا مفتی دے یکونو عالم اہل زمانی ہی یکونو
او اغه منسوب کړي ما چرته ونه کته خو اغه منسوب کړي حافظ ابن قیم رحمت الله علیه تا یکون عالم اهل زمانه چې حافظ ابن قیم وی رحمت الله علیه چې د خپل زمانه د اهل عالم یعنی ماحول باندې واقف زمانه واقف په ماحول واقفي په معاشرت واقفي چې دا ځکه ماحول کې ژوند تیروم په دې ماحول کې مالکم قسم خبره کول پکار دي صحیح ځکه تا ماحول نی معلوم نو یو داسې فتنه به جوړه کړي چې الله تعالی دې رحم وکړي عقل من سړی کلم داسې نه کوي عقل من سړی لومبه ماحول باندې ځان پوي ما باندې دوی ته پرېشر راوسته وي ته یو فتوا ورکه مې رسېږي ودا فتوا ورکا چې دا خودکش بمباری کول دا ناروا دي نو ما ورته ته دی خو ګوره لومبه خبره خدا چې دا خودکش بمونه خلاصول دا د مسلمانانو ایجاد دی ما دا خو د جاپانیانو ایجاد دی هغه شروع کړي دا هغې نه پس تامل ټایګر والا کول صحیح بیا اوس په دنیا کې یو عمومي طریقه ده یوه خبره او ما دویمه خبره ده چې ته ما باندې فتوا ورکې دا کوم خلک چې دا کار کوي دا هغوی په نظر کې زما حیثیت څه دی زما د فتوې په هغوی باندې څه اثر دی هغوی خو زما حیثیت ما پېژني نه نو که زاړه ورکوم فتوا نه د فتوې څه حاصل دی او ما دریمه خبره دا ده چې په کوم علاقه کې خودکش بمباری کیږي خلکو نه تپوس کول پکارې چې ستا گریوینس څه دی یعنی ته دومره لوی قول حالانکه دا ډېر ګران کار دی آسان کار دی لکه تیزای سره وایي دا ډېر ګران کار دی ځان مرګ ته تړل ځان مرګ ته تړل دا ډېر ګران کار دی باید چې د هغه نه تپوس وکړي چې ملګري ستا گریوینس څه دی یا ستا د ګروپ او ستا د فکر د حامل گریوینس څه دی ما داسې دونه په فتوا نه رکاوېږي کوم چې د هغوی ډیمانډ دي هغه ډیمانډ باندې ورسره کېنه په هغه ډیمانډ ورسره خبره وکړه اغه ایشوز ولا ایڈریس کا ایشو او ما چې تلګ یې سو پښکې دیوال تا دیوال تا دیوال تا دی اوس د دې نه مال ټیلی را کوا را کوا را کوا صحیح ز ابزار کوم غ ټیلا ز متر غ دیوال پورې خو چې دیوال ته اور رسید مو بیا مړه ټیلا را کې نو مخکې د تلو را خنشتا کشتا د تلو لا نو ته خو بس ما ته هر یو لار ده چې هغه مت دی دیوال سره سندویچ کې چون دغه سره انساوزی او یا بیا داسې جزاته په شابانه مخ راو ګرځوم تعالی مخلمات ته مزال له مخلمات ته کوم صحیح نو مای مرګریا خلق دیوال ته پوش کوی که خلق هم دیوال ته پوش کړ نتیجې هم د قشیدا دا دنیا دا به د بلډ شټ شکار وی ما د خدای خاطر وکي د خدای خاطر وکي د خدای خاطر وکي د مظلومي دنیا ایشوز ایڈریس کړي مظلومي دنیا ایشوز ایڈریس کړي دا غي گریوینسز ختم کړي دا غي اعتراضات ختم کړي چې دا شی ختم شي ایسوک لیونه نه جزان بارو صحیح صحیح دا خو د گریوینسز د فرستریشن شکار دی هغه انتهایی اقدام کولو تر څه دی بار تقدیر عرض میکو ده تاسو خدمت کې چې د خبرې په حوالہ والذین اجتنبوا الطاغوت یعبدوها وانابوا الی الله لهم البشرى فبشر عباد او زما بندگان سوکتی الذین یستمعون القول فیتبعون احسنا چې هغه خبره اوري او چې کومه بهتر خبره هغه فالو کوي او الله تعالی فرمای اولئک الذین هداهم الله واولئک هم اولو الالباب د دین په اعتبار باندې داسې خلک هدایت یافته دي او د دنیا په اعتبار باندې داسې خلک عقل مند دي اوس کې وسړی د دنیا عقل مند وي او د دین هدایت یافته ني دا هم د خدای بنده نه دي یو سړی کله د دین هدایت یافته وي د دنیا عقل مند ني دا هم د خدای بنده نه دي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار مونږه دا دعا بار بار دې لپاره کوي چې خدای مونږ د دې دنیا او د هغه دنیا کاملان بندگان کړي چې دا دنیا هم زمونږ کنټرول کړي اغه دنیا موږ کنټرول کی ځکه دا دنیا د مسلمان کنټرول کې رااله نو الله تعالی بټول کائنات ته خیر ورکړي الله با ځکه مسلمان چې مسلمان وي د کائناتو کې چا سره ظلم نه کوي د پلانټ سره ظلم نه کوي د بوټي سره ظلم نه کوي د انسیکټ سره ظلم نه کوي د پرنده سره ظلم نه کوي د حیوان سره ظلم نه کوي د خلفای راشدین دور د دې یو زرین مثال دی او اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.